پنیشمنت پیو کو دا ویل شي لا ازا دا غپری دا پرشمنت بو کمان پرشمنت بر تا اندر سی وکم خاصه ما پدی پوی کتا چی تمینا کړی دا ورکه دی مینا شی ورکه نو شم نا مینی سغواړي راشه کتا و ها مینا دې نه دا کړی نا کیا بات ہے تیرا تبے صحیح مینا و نا کی گورا مینا آسی مرداری دا نا سب لکا مردار ڈیران کے درزی پوش تا تا پتا شتا جو پا زندگی کی چاسا مینا ڈیرا کم تا تا پتا شتا ہاں زندگی کڑی را مینا کے زندگی چی مالا خدای را کڑی دا کنا زی چی مینا کم سو گورا زما صرف دو دری کسان دی پلار او مور خوین دی رونا پیسا دی زمین کو نور یشی زمین نا کو والے بچو فرمینا نا کے سنگا ہم بچے فرمینا نا کے بچو سوالے مینا نا کوم خڑے رہو سکوم پردو بچو سم مینا کوم خپل خلا پرے دا تو اس پر دے بچے ہم سن سمینا کو وای تاغ دے کاکا بلا دانے الٹا پلٹا را دا ماغا گا پرا سا ڈیر مو لگا سن چی ویڈیو دی وائرل شی گورا ویڈیو گانے دی بے پو ملیونو کی گاڑی جی ماتا پاتا لگا خیر دے مرزا زه خوار بچی سا مینا کوم خا خبر ادا کوا السلام علیکم سلام آو کن نن سبا مینا ټوله میراتی لرا غلی دی کیش لرا غلی دی والله مینا نه خلکو نن سبا سی گن جوړ کړه مانی خلا کوئی زمینا کوم حالکان خدی اغو مینا مینا کئی مرگری ڈیر دی مرگری مرگری خی ٹول ڈبل ٹیپ ہو کئی حالکا ٹول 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 ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ چی ہوئے میں بے صحیح ڈبل ٹیپ کا ہوئی دا خدین ایک بخت ہو آسے بوتال رانا مجھوڑا ہوئی کچھ برائی پیلا میچ وین کوئی میچ وین کئی زڑگا وعلیکم السلام ټول دغه سي ډبل ټاپ او سکرین نوټه کوي دبا کې لایف ما شیر کوي مشکل نشته زما خام لایف راځه ما سينه اوس نه راځم اوس خاصې غپ لګم دي جنې سا غپ لګم لګاوا غپ تومره کستا جنې لنګيګه کینو زاله ما سات بم تیر وي څنګه ومن دا ټیم راځه کینو غپ لګو سات بم تیر وي زه خوار ټیم ځان پاره غوم خو زه ډیر جنجالونو کې پساویم زړګا زه د سار گاډه سٹارټ کم ته ما خا ما ته بجې ودرېګم زه تم را دې ټیک ټاک نه ټاک کو سار شپک بجې 2 غنټې زیاته دې ټیک کوم پاکستان کې دغلتا غلطه نه هلس بجې او زه دلته پاته بجې ودرېګم هاو کنه څه خود څه وچا وینم څه مې خوراک نشته یو مارا یا ڈوکے کچارا کو زپی موڑے پوش دا غال بھی دے پوش اوزان تے ظالم خوراک موراک راسا لکانا خوراک راسا ہی 24 گھنٹے کے خوڑا ہی نشم نو چیشے ہو خورم ڈاکٹر کسان ہو خوایا ورطو ہوئے چیزو خوراک نشم کولے ڈاکٹر راتا والا ستاکیٹی کی چنجی دی ویل دا خوراک کئی ویل تو پا خوراک چکے نو چینجو تا دی دوائی در کی کنا دا چینجو بوتال را کڑا دوم را شای میں وچ کوئی پارا خیو نکو چینجے میں وہ چینجو ڈاکٹر علاج بسے نہیں شیر والے نو سا علاج قصہ ہی ہو چالور کسا یہ لکا دا چالور گولو نو لے یا دا خدا نمبر چکیل آف جا ماما اپری دا اس را سیر یا شگیم تا بلور کسان گلو نو لے زڑگا مانا نا مانا نا یا تری زرا پنشمنٹ دے ملگرو دا بد دے
دبل پورې زه او شکیل خبرې نه کوم. وعلیکم السلام. لیکه یا لکه مانا نه یار دا اوس وګوره چې ډبلی نه اوس څلور ګلونه پکې نه ولي تورګه زه مړی چا ته لایف شیر کړم رای والم افغان آشا اور آشا خوش میدان دے مانا نا یار جاندی ہو سائی وہ ڈبل کے پلے کئی خواہ ڈبل کے ٹور پلے کئی تبا ماتا چنگا پرشمنٹ کہہ دے کرسائی کی بتاوی گی آخا گیم ختم شی بیا ڈبل کی ڈبل کے پلے کئی نا پدریز را پنشمنٹ دے آخا ٹائگر سمرا ملگری چی ناستی ڈبل کی پلے کئی پدریز را پنشمنٹ ہمارا ہو رہا جاندی کرسائی کی بیدہ سے تاوی گی او سید مانا شیر شیر تری کے دی بولو تو سلام دے زرگا پلے کئی زرگا دری زر دی شیر شیر اولا وعلیکم سلام بولو تو سلام دے شکیلا ادرگا شکیلا ہاں ہاں اس بڑی لاج سوکی مکا و گردے مردے میزان ناسی نم خرابی خرابی کڑی نور میں خرابی کچا خبر ہو رہا وکا کانا ہو تو آیا وکا جی تے وکی زبے دا تا پورا کام چیتا نا کیا گیم نو زبا چا وکا شیر اسکور ور کدا سیمون پوری شکل خاندہ کئی شیر ادرے در اسکور دے شیر دلائپ نا دیر گپ لگو ما اوفو پملا می چنگا دار شو یا پنشمنٹ بسن دے شکلا پدری زارا دے کانا خپلا دیویلی پدری زارا دے زا پدری زره پنیشمنت ده پورا کا پنیشمنت ده تو زه کوم صحیح پنیشمنت برا کې ګوره غلط پلات پنیشمنت رانه کې دل ترانه ویډیو غانه وزي کوره ابل اور از زمين ایو پنجابای وا پنیشمنت را کوله خپي دي زته او چاته کچ به مو کا تا ویډیو په ملیون کې ګرځي دل خدای دا تا با کا دا پنیشمنت وزم در کوم کوم سي تا نه نه حقیقت کې دې سیټ تا وایې سي او کنه بیا ولا ما مړ زمان بیا مې ډیره غوډ درزا ولا خو مړ بس بیا و تختې د به مې پرشمن غلط وار نه کوم مړ مال ما سکندز دې شیرا بل دوه سره سکور وکړ دې دا سکندز صحیح نه و وعلیکم سلام طول السلام دې یا پل پی نه ته ماته دا چی شی لیکي دا کته پتی چی لیکي ماته د خدای نیک بخت ز پدې شینو نه پويګم اوفو پل پی نه نام را ته کمنټ کوي مسلمانان خو پریده شوشتی اگه همو مالیکم سلام طولو تو سلام دیزلگا یه طول سکرین اوٹا کوای مکمل سکرین اوٹا کوای فول سکرین اوٹا کوای سمرا کسان ناس تستای باز دیکی نیم پا نیم سکرین اوٹا کوای پورا کیه که اوتا پکپلا اوتا پورا کیه دبل تیب در سرا دیش که دبل تیب سفر مست کلی تر ز ختم خزای و گانا خورتا و آیا کنه آواز دی خستا ده خستا آواز خو منه ده خود در تبو وایم گانا و آیا چه پیار کرنه والی و در تی نیده گانا را تا و نوی و آیا منی د مازغو ندی پیغم اکرم منی د مازغو ندی پیغم اکرم خشوا دلان جو ندی پیغم اکرم خشوا دلان جو ندی پیغم اکرم مینی د مزغو ندی بیغم اکرم بس تو بردون اخلاص کتی د مزغو ندی بیغم اکرم نتو با ما گانا آوری نه نه سعی ده حیوان ده واس خود دیر خوب ده مخ که ده گانه ویلی کچه چل دیکو نماړې گا یلا کا چالور ګولو نه ولا یلا کا په قبر ده نه نه نور دی ملګر را ډبل در سره کولا وای یا تاسو دا څه ته قسم دی په تریپل کې څو را دی ګار مرنار باد سیا یلا کا دا خډیر واغ باد رااله واسکټ کې د لاسونو منډل یا زګا بوسا
تري دا کې دی ټریپل دا دی. ډبل ټریپل کا ډبل خو دی میرات شو خو درې زره وته پورا کای زړګا تري پرشمنت. زره ټریپل کې بوس ټریپل پوسټ سکور ټریپل وعلیکم ټریپل السلام دی مندرو 18 لیول دی جوړ کړه ظالمه چرته 20 کا په من باندې کړه بوس ټریپل دی. دا نه مخ کې تا غانې مانې ویلې کنه نه بيخي دا سره یار ستا خو دومره خوږ اواز د ظالمې زه وم چې ټوله ورځې ماته ګانې وي او زه ګوټ کوم پټي کې او ته په موړې ناست یې کیا بات یې تیره یار چې او تر موسم را تړه کې سارا د زلوبو او کنه زه خو پوخ زمیندار هم یم تا زما زمیندارا نه ده لیدلې زما کار دې نه ده لیدلی نه نه مې لیدلی او ویډیوګانو ته لاړه شه په خپله به تا ته زه معلوم شي موږې غنم جوار مرچکې دنیا فصلونه مې کرلې یاره ډېر ظالم چا کا ماچی کنه دا ښځه ته ته په موړې ناسته چې دله راوړې دا مازیګارې کې تو دا خولو جوړه بې او دا ګوډ دې کړی واښې او راپاسې هغه ده ته ووایه چې سړیه چای وڅکه ډېر سخت ستړی شوې څه خوند کوي یار تو وګوره ورته ووایا چې زه به داسې پټو کې کار کوم ته ما ته چای مې راوړه هسې زړه خوشحاله وه. اوهو څه وایم ستا نامه څه ده رښتیا نامه دې څه ده؟ سوهانه. سوهانه ای دلکا دلکا حزوی جی دولی کا سورا سورا دے کا سونا لگتا ہے سزا سوانا ہے دولی کا سیرا سوانا لگتا ہے اما کچی شہر ہے خبر ہو رہا سوانا د دې زندګۍ خوان چې دی ولې دوه کنه قسم دی کنه ته به وایې چې واخې بس ټول عمر مې دا قصې تیر کړی وې ظالم خوان دی پکې پټو والا دا د ګوټ کیسه چې دا د پټي اوف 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 څه وایم ها دی کله چې تاسو کله کسته دې کډه را ظالم ما دا ډیر زیات خوان دی پکې افغان ټایګر په درې سره پنیشمنت د دمش راتل وینکا ما ته دلته څوک نه وینم یار دا څه چالو شو زما په دې خو باندې ولې بس بیگ مو پر ما تي ته نه مانا بس بیگ مو تي وي پر ما تي ټول دا ولته ته افغان ټایګر په پنیشمنت کې راځنګ په 2000 پنیشمنت ته مانا صحیح ده 2000 زه په پورا کومه یاد خدای نه یک بخت ته ماته زه تا ته معلوم نیم نو مو څوک شته نه ما سره کنه ما سم نشته دلته خو زه سه لګیای ما غپم د سه لګومه یا ته ستا دا څټ کوک ده که څټ څټ تیر وخت د سینې ولې اوکې زه پدری ده څنګه د سینې نی ولې وی ها واو نه وانه تاسو کورسای کې د سینې اسلم کنه د سې سره کیرم کنه د سې سره ډبل ټیپ کوی سړګاټو سکرین وټه کوی لایو د سر شیر کوي